મને કતીન કે દયો હઝરત સાહેબ दा چې دغه یو دوه ویډیو د دریمه ویډیو داسې وکړه چې میر ویل چې کدای شي دای په دغه خپل خبره باندې پیښ شو د ویډیو یا جمعیت علماء اسلام پس ہے او یا علماء کرام پس دای وسړی رغی نه هو بهر حال د دې پر امیر مجبور داشلی چې د امیر سید و جوابینه ورکو یو خدا چې دای دا ویډیو وکړه چې فیملی پارک په بریش ہے چې فیملی پارک جواز یې ورک वो दलील याद ورک چې یو وړ کې کالج ته اسکول ته تلای شي به فیملی پارک تسرانګ نه تلای حالانکه زده دې پورا دا جواب کو چې حضرت صاحب یو ګنا اډا چکلا ته کولاو کېدا او په 100 کیم ګنا کېری به هغه ګنا هغه چې کیم دا سمارا ته ملوي वो یو د ثواب اډا چکلاو کې او په 100 کیم ثواب کېری به هغه ثواب اجر چې کیم دا هغه الله پاک درګای نو دا فیصله ته په خپل باندې وکړي چې اس نن صاحب په فیملی پارک شه اجر ثواب زیات خلق غټي کا ګناه زیات خلق غټي نو دا فیصله په خپل باندې وکړي دوما حضرت صاحب ته دا ویډیو وکړه چې کله یا پی ڈی ایم آئین او قانون مطابق یو اعتماد عدم اعتماد یې تحریک انصاف حکومت په مقابله شه پیش ک وا کامیاب شو نو کامیابی هغه چې کله کامیاب شو هغه ثبوت ته دا ویډیو کړه چې دغه غونډ هغه چې کیمدو مالبات په جمعیت علماء اسلام باندې او قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب باندې ورتریلا چې دا غونډ هغه چې کیمدا دا اخ کړه دا حالانکه یو آئین و قانون چې وو اپوزیشن ته دا حق ورکای به داسې مولانا صاحب ایسه قسم قصور چې کیمدو دانشتا او په ویډیو شه ته دا یا ویل چې یغه چې کیم دا علماء کرام مولانا صاحب د وجنا نن جنوسه ته نشیت لای نن غم شودی ته نشیت لای نن پته ته نشیت لای حالانکه حضرت صاحب چکرا یا عدم اعتماد کامیاب شو نو ایتو لیډر عمران خان صاحب هغه سبوتا دا ژاغو کو چکلا د اقتدار او د کرسیونه لړلا به دا ژاغو کو چې مش کې مدو غلامونی او دا یو دوستا چې به ته په اختم غلام شله د دې واجنه چې به غلام په بدله شي یو اصیل یو آزاد کس موجود وي به غلام سیک جنوزه ته نه غوړي په غلام باندې سیک جنوزان نه کوي په غلام باندې سیک فتحان نه کوي په غلام باندې سیک نکاح نه کوي ونه غلام مخشه کېدای شي چې کله اصیل موجود وي نو د دې واجنه ته کا خلک غوښته نه یا خلک ته په دغه ټیم باندې رات کړي چې ته دا خبره کوله چې مثال می خلک جنوزه ته نه غوړي دا وجه دی دریمه خبره چې ایس تو بداغه مخشه ورې شی وا ویډیو کړی ہے ویډیو شه ته نه انکر چې کی موضوع جواب پښتنه کوي چې توز اکثر د پی ټی آی په سټیج باندې وینه ته دا وته وی چې یو سړی چې دعوت دیر کو به مسنون طریقه دا ته دعوت قبلوي حضرت صاحب مسنون طریقه ټیک شلا دعوت قبولول دو خلش کی دغه سی وضاحت وکا چې تو ته د ګناه چې مثال کې تور باندې پیژې چې په د سټیج باندې ګناه کوي په د سټیج باندې غانا راغلي په د سټیج باندې ډانس کوي به ایک سټیج ته چې کله دعوت دیر کو به د مسنون عمل دا د مسنون دعوت ته د تو د چې کله دغه مسنون نسبت کو آیا تو د سنت تحقیر هونو کو دوه خبره ده چې تو په دا ویډیو شه دا ویل چې عمران خان صاحب صحیح عاشق رسول الله او مولانا صاحب چې کیم دا خلاف سنت رسول الله تو ته وځه دا وی چې یو سړی چې تلش کی خپل عقل وجګړه وا چې یو سړی چې د ایک فلور یا مفتی عالم دای په خپل مفتی عالم او دغه مولانا صاحب الله پاک درې زمون ورکړي دغه مفتیون عالمون دي دومره خبره ده چې د عبادت په صورت بندیا سر نه اوسه تر پښې پره د سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه په باندې پروت دي بل دا چې 30-40 سال حکومت د مولانا صاحب په د حکومت سے تیر کړه تمو ته دا وشا چې مولانا صاحب د شزینوم یا د لیرنوم یا مثال کې تور باندې خويند نومینا یا 40 دلی دی سره پره او دغه متبادل یو سړی چې دای په یورپ شستر شو وای یورپ شه غون عمر یا تیر کړه د بال بچ کې مدو په یورپ شری او د ارانګ دای ژاغ یا دغه دا چې ز پاکستان نه د یورپ قانون جوړو نو د سره یو وړ کې داسې دوه هغه والا د زنادو نو حضرت صاحب ته دا پښتنه کاو چې عاشق رسول کیم شو چته کیم د نسبت کوي او هغه بعد خلاف سنت رسول کیم شو چته کیم د نسبت کوي نو زداوی چې تلش کی بداشه فرق وکا چې په کیم سړی باندې الله پاک دمره انعام کړی چې پلور یا عالم او مفتی او دای په خپل بندا او زمن یا نو زداوی چې تلش کی بداشه فرق خپل واضح کا بل خبره ته دا وکړه چې
په دغه جمعیت علما اسلام شه ګروپ بندي دو و دا ګروپ بندي په دا وجه باندې راغلی دو چې دغه مولانا صاحب مولانا فضل الرحمن صاحب امارات باندې پښه وډکا پښه غزولې دي ډکای پاشولې دو نو دوته وځه دا خبره وکړو چې جمعیت علما اسلام شه درې کسون اچار کوي شي یو هغه کارکوندا چې دای مثال کې تور باندې د مفاد د پر لګیای یو هغه کارکوندا چې دای د ریاکاری د پر لګیای چار پښه کوي و درم هغه کارکوندا چې هغه نظریاتی وي و هغه د الله پاک ته رضا د پورا پښه لګیای نو دا دوا کسون چې کله دای مفاد پرست وي یا دای ریاکار وي او په دا وجه باندې دای په جمعیت علما اسلام شه چار کوي به دغه چې کله مفاد میلاو نشي یا ایسه کو نو ویني کني بدای څنګه تاسو فورا لکه نو سبو چې تاسو څنګه تاسو وستا او چې کیم به نظریاتي کارکون وي باغه کاته د سړی پر سیاب هغه په غوځي موجود وي نو د وجه نه په جمعیت علما اسلام شه ایسه قسم ګروپ باندې نشتا یو ور چې کله ایس د پی ډی ایم مثال کې تور باندې سره جوړې ده به د هر غنا لیډر نه چې کیمدو دغه دستخط وغوښتو نو کله چې میج لیډر حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته هغه دستخط ورک وې د نوم باندې د نوم لونده جے یو آئی اف لیکلی وي بده په خپل باندې هغه جے یو آئی اف لیکلو بده اف نه کټ ک اف نه کټ ک هغه بعد دستخط دا کوته مقصد دا چې بمیشه ګروپ باندې نشتا مش خلک جمعیت علما اسلام دا کا ګروپ باندې جوړ کړی هغه تاسو جوړ کړی او هغه خلک جوړ کړی چې کوم خلک مفاد پرستی او دې ته مفاد چې کیمدو دا ملو شو نه دی بلا خبره ده چې ته دا وی چې مو لیډر چې کیم دا هغه شیخ الحدیث حضرت مولانا سمیع الحق صاحب شهید رحمه الله نور الله مرکزه دا دا بالکل هغه تو لیډر دا خو ته اس په ایمانداری سره دا خبره وکا چې تو دغ لیډر یو وردا سه ول چې دا سړی میر فرشتہ غنلی وا کني شیطان نه جوړ شیطان وروته بلې دا ول چې تو ان شاء الله العزیز دغه زوینه ذلیل روزه ایس چې تو یې چې دا غونډه ملباب مولانا سے بنده مولانا فضل الرحمن سے بنده ورته آیا دغه تو لیډر شیخ الحدیث حضرت مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه په دغه باندې د چیرې داسې الفاظ مولانا سے متعلق رغلی لکه د خپل چرغلی دي نو د وجنه ز تو ته خوښ دا کو درخواست دا کو چې ته په هر ځای شي ګورا علماء کرام چې کیمدو دا ټارګټ کوه ما کو تنقید کوه ما په اخر شته دا ول چې دا علماء کرام سیاست چې کیمدو شریعت د نشي وروستای حضرت صاحب یو دا ول چې علماء کرام سیاست نشي وروستای بل طرف ته مثال دا ورکوي چې په افغانستان شو وګوره علماء کرام چې کیمدو څنګه شریعت وروست ایس ازوی په چې افغانستان سے شریعت وروست امنه او چې په دغه شی په پاکستان سے شریعت وروالي هغه نه مانه دا قصور د میشتو سه د عوامه دا چې کله میش د دمره تکات ورکو او دمره پاور ورکو چې دای داسې زوی ته مې ورسای لکه څنګه مې چې عمران خان صاحب رسوله داسې زوی ته ورسای لکه څنګه مې زرداری یا مثال کې تور باندې نواز شریف رسوله دا چې دای په حکم اقتدار شیدا به ان شاء الله العزیز ډیر وخونه په کم واښه به داغه تو وینه چې ان شاء الله العزیز چې داغه حکمرانون وي چې جمعیت علما اسلام په مند نافع شي به شریعت رسي مو امید د الله پاک نه دادا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین